د دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد او د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني ترمنځ د اختر په رارسېدو سره د پیغام ادعا شوي. د حقیقت نیوز چینل درنو کتونکو سلام، ستړي مه شئ، وخت مو پخیر. ګرانو کتونکو، که حقیقت نیوز چینل مو نه وي سبسکرایب کړئ، په درنښت سره همدا اوس یې سبسکرایب کړئ ترڅو زموږ مهم او تازه خبر تر ټولو د مخکې تر تاسو در ورسیږي. د اختر په رارسېدو سره په ټولنیزو رسنیو کې داسې ادعاوې خپرې شوي چې ګواکې د اسلامي امارات د دفاع وزیر ملا محمد یعقوب د افغانستان پخوانی ولسمشر ډاکټر صاحب محمد اشرف غني د واتساپ له لارې یو اختریز پیغام استولی دی. د دې راپورنو له مخې یاد پیغام د اختر د مبارکۍ ترڅنګ ځینې سیاسي او ټولنیزې خبرې هم رانغاړي، خو باید وویل شي چې تر اوسه پورې د دې ادعا په اړه هیڅ رسمي تایید نه دی شوی او نه هم کوم باوري سند خپور شوی. په ټولنیزو رسنیو کې د خپرونو له مخې په دې ادعا شوي پیغام کې ملا یعقوب د اختر مبارکي وړاندې کړې او ویلي دي چې افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی او باید د یووالي او ثبات لپاره هڅې وشي. همدارنګه ویل کېږي په پیغام کې د تیر وضعیت یادونه شوي او د راتلونکي لپاره د ثبات غوښتنه شوې ده. په ځینې خپاره شویو متنونو کې دا هم ادعا شوې چې نوموړي اشرف غني ته ویلي چې د هیواد اوسنی وضعیت د ټولو افغانانو ګډ مسؤلیت دی او باید د شخصي اختلافاتو پر ځای ملي ګټو ته لومړیتوب ورکړل شي. خو سیاسي شنونکي په دې باور دي چې دا ډول ادعاوې اکثره د ټولنیزو رسنیو له لارې خپریږي. د دې موضوع په اړه تر اوسه د اسلامي امارات له لوري کوم رسمي بیان نه دی خپور شوی او نه هم د ډاکټر صاحب محمد اشرف غني دفتر په دې اړه څه ویلي دي. کارپوهان وایي که فرضاً داسې یو پیغام موجود هم وي نو دا به د اختر د سیاسي نرمښت یوه نښه وي، ځکه اختر تل د بښنې، تفاهم او اړیکو د ښه کېدو فرصت بلل کېږي. ویل کېدای شي چې دا ادعا تر اوسه تایید وړ نه ده، خو دا موضوع یو مهم بحث راپورته کوي. د حقیقت نیوز چینل درنو کتونکو، دا و زموږ د نن ورځې چمتو شوی خبر. تر بیا مو په الله سپارم.